حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ چې کوم دی دا په عفو کې په صحابه کې او مسیل کرسه تل په حلم کې چې دومره حلیم شخصیت بیا به خلکو مثال نه بنا بیانول د ضرب المثل او مثل دسې حلیم اوسې ګل کا معاویہ داسې حلیم اوسې ګل کا معاویہ د کې د حلم ماده ډیره زیاته وه. عبدالله ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم چې زبیر ابن العوام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکل نبی حواری و حواری زبیر و د هر پیغمبر یو خاص مخلص دوست وي ډیر نږدې حواری کنه کدی عیسی علیہ السلام چې څنګه نو حواری محترم سیرت سے دا سپین وړ نه دي دا یو تر میده چې ورته وي خالص دقه سی مغز چې د هر پیغمبر د مغز غوندې خاص یو کس وي مخلص او هغه زما چې دی زبیر دی د ده او د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه ځمکې یو ځای وې نږدې وې سره نو یو ځل ته ځي ګورو چې او بل دا دی محترم سیرت سی خبره مې د یاده ونه وځي دا سادات نه دي زموږ هاشمیان چې موږ ورته سادات دوی یو جذباتي خلک وي یو رګ پکې شته زر غوسه کېږي خو بیا ډیر حلم بیا وروسته بیا ډیر بردوبار وي د اول کې د دوی یو رګ شته نو دغه زبیر رضی الله تعالی عنہ یو ځل چې دوی خپل ځمکې ته ځي چې ګوري د حضرت معاویه د ځمکې نه چې کوم خادمان او عابد او غلامان دي د په ځمکې لوبې شروع کړې دي فصل مسل خراب کړی دی سخت غوسه شو بس یو خط ولیک معاویه صاحب ته خط ولیک معاویه صاحب هغه وخت دی چې اوس امیر المؤمنین دی په شام کې پایتخت جوړ دی عبدالله صاحب ورته خط لیکي دا د زبیر صاحب زوی دی د زبیر ابن العوام عبدالله ابن زبیر خط ورته لیږي خط کې ډېر تاریخي خبرې کوي معاویه صاحب ته چې بس دا ځمکه پرېدې به او دا مطلب دا غلامان د اصلاح کو څه تهدید امیز خبرې حضرت معاویه ته لېږلې وې ډېر غصناک دا خط چې کله هلته ورسېد قاصد ورسو نو معاویه صاحب دا خط وکتل چې ورته ویې کتلې نو بیا څنګ کې زوی ناست و هغه ته یې ورکړ هغه ته چې ورکړه هغه چې وکته وایي زوی ته ویل ته څه فیصله کوې دې باره کې چې داسې خط ماته چا لېږلی ده نو زوی ورته وایي چې دا زوی کوم چې یزید دی چې دومره لښکر د ده مقابل کې ولېږه چې یو لښکر هلته ورسیږي سر د لښکر هلته وي د ده مقابلې ته او بل سر د لښکر دلته شام کې وي دومره لښکر کشي ورباندې وکړه سم جزا ورکړه معاویه صاحب وخندل نو ځکه دا واړه چې که نه دوی جذباتیانې نو ځوانانو ته احتیاط پکار وي ځکه دوی اکثرا جذباتي فیصلې کوي نو معاویه صاحب چې د زوی دا فیصله واورېده نو بیا خط یې راواخیسته بل حضرت عبدالله ابن زبیر صاحب ته خط ولېږه نو خط کې ورته داسې لیکلي وو چې زه د یو چا د طرف نه خط لولم چې هغه د یو چا زوی دی چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حواری دی د رسول الله د حواری د زوی د طرف نه کوم چې زبیر صاحب دی د هغه د زوی د طرف نه چې عبدالله دی ما ته یو خط راځي او خط کې دی حق په جانب دی حق نو زه د ده په جواب کې لیکم چې زما څومره ځمکه ده سره د غلامان دا ستا شو ځکه زه نه غواړم چې د صحابهو په مقابل کې ودرېږم بیا د ځمکې او د ځمکې حیثیت او د انسان حیثیت باید فرق وکړي او ګرانه محترمه عزتمنده وروره ته ماته ډېر قدرمند دی ځکه تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوریان د عایشې بی خوریانو کې راځي نږدې خلک دي ځکه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د باجه زوی دی دې سره نږدې خلک دي نو ما د ځمکه تا ته وبخله سره د غلامان ټول ستاسو څه پېکې نو زه عبدالله صاحب اوس منتظر دی دې ته اوس عفوه کله چې ده ته دا خط راځي چې ګوري چې د معاویه صاحب دې حلم ته ګورم ما ورته څه لیکلي ده ما ته څه لیکلي نو هغه ورته بیرته جواب کې لیکلي دي چې امیر المؤمنین دی الله دا د قدرت سره ژوندی لري او ستا د حلم نه ډېره شکریه او ما ته عفو وکړه او نو زه غواړم چې دا خپل ځمکه د ستا د ځمکې سره یو ځای کړم زه د خپل ځمکې نه تېر شو ستا د حلم هغه ورته وایي زه درته تېر یم د ځمکې نه دا ځمکه اوسوایي پاتې شو دا خط چې بیرته معاویه صاحب ته ورسېده نو بیا خپل زوی ته خط ورکړ یزید ته اوس یې ولوله وایي یزید چې وویل نو ډېر وخندل یزید چې دا خط ولوست نو ډېر وخندل چې خره چې زما فیصله نه ده شوې څومره عجیب په دې عفه کې څومره خوند و نو بیا ورته معاویه صاحب وایي چې هر چا عفو کړي هغه به الله سردار جوړوي نو هر څوک چې عفو کوي د هغه لاس د الله په لاس کې شو بلا مثال بلا نظیر بلا تشبیه وایم
کدی خیر یوسف چې مسابقه وګټي نو هغه مشر راځي الله سوچتای بله چې دو وګټله نو سوچ چې عفو کوي الله د الله سوچت کی بله یعنی يده فی يد الله يرفعه لاس د الله په لاس کې هغه وچتای چې په دو وګټله ځکه د زما یو صفت ژوند دیک الله عفو دی کنه نو د ژوند دی کول مدغه زورور خلک چې امیر المؤمنین نو کمزور تبا عفو کوي دا اصول شو ستاسو سوال په